बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम यो ځل بیا تاسو ته په ارفان ټیک چینل کې هرکلی وي زموږ چې کوم نن ټاپک دی نو هغه د چارت دی په ایم ایس ورډ کې نو راځو ډایرکټ چې کوم دی خپل کمانډ هغه سٹارټ کوو چارت په انسرټ کوي څنګه نو باغې باندې به تاسو کار څنګه کوي په کومه طریقه باندې نو لومبې راځو چارت کمانډ چې کوم دی هغه ګورو هغه انسرټ کې چې کوم دی illustration group ته او illustration group کې چې کوم دی چارت دلته لیکلي دي make it easy to spot patterns and trends in your data by inserting a bar area or line chart صحیح ده په مختلف طریقو کې کالم دی لاین دی پای دی با دی ایریا دی اس واي دی سٹاک دی سرفیس دی ریډار دی کمبو دا حضور اعظم سٹارټ کړم د سره د کالم باندې می کلیک کو دي کې چې کوم دي دا پکې بیا مختلف فارمیټس دي اوس دا کوم فارمیټ چې دي دا په لاین کې مغشتي شم دی فارمیټ کې مغشتي شم پای کې مغشتي شم دی فارمیټ کې مغشتي شم بارم دی زه چې کوم په کالم باندې او کالم کې دغه فارمیټ دلته مې اوکې کړو چې څنګه دا اوکې شي دې سره به اتوماتیکلی د ایکسل چې کوم شیټ دی هغه به سره اوپن کیږي دا بغیر شیټ چې کوم دی دونه اوپن کیږي وای چې دا کوم کیلکولیشن دی نو کیلکولیشن ټول چې کوم دی په ایکسل کې دی په ورډ کې کیلکولیشن نشته نو اوس چې کله دا کیلکولیشن یې مطلب دا کوم شارټ دی دا انسرټ شي دې سره دا ایکسل شیټ هم کولو شي چې کله ایکسل شیټ کولو شي او ورسره دلته دوه ټیب نور هم کولاویږي یو ډیزاین دی یو فارمیټ دی یو ډیزاین ټیب دی یو فارمیټ ټیب دی دا پکې ایکسترا چې کوم نه کولاویږي ډیزاین او فارمیټ صحیح شو اوس په دې ډیزاین کې یا په دې فارمیټ کې مختلف کمانډز دي لومبې راځو دلته دا کوم ډیزاین ټیب دی هغه وایو نو دلته زه راځم دا وینډو چې کوم دی دا کلوز کوم او دا زه میکسیمایز کوم دلته دا کوم چارت دی دا سټرکچر چې کوم دی دا دی دلته راځم ډیزاین ته په ډیزاین کې چې کوم دی اډ چارت ایلیمنټس دي نو ایلیمنټس باندې زه کلیک کوم لومبې د دې دا کوم ایلیمنټس چې دي د چارت هغه به ډیسکس کوو چې هغه کم دي نو دې کې دا لومبې راغلي دی ایکسس چې کوم دی یو پرایمري دی یو هاريزونټل دی پرایمري ورټیکل او پرایمري هاريزونټل نو دې ته مونږه ایکس ایکسس وایو دا کوم چې دا 6 5 4 3 2 1 0 دا پرایمري ورټیکل دی زه هاريزونټل تاړم اوس وته وګورئ بیا پکې ایکسس دی نو دلته به چې کوم دی د لیفټ سایډ ته موږ ته چې کوم دی دا یو ایریا اوپن کیږي دغه ته موږ څه وایو ایکسس ټایټل بیا پکې چارت ټایټل دی نو دا چارت ټایټل چې کوم دی هغه نخکاری اوس په شو کیږي چارت ټایټل یې وته لیکل دی دا یو دی ورپسې بل کمانډ هغه دی ډیټا لیبل نو دا پکې ډیټا لیبل دی د ویلیوز ته ګوره دا پکې شو کیږي بیا پکې ډیټا ټیبل دی ټیبل سره اوم انسرټ کیږي وذ لیجند نو دا کومه ایریا چې دا د سیریز 1 2 3 دی لیکل دی د کلر ور کړی دی نو دغه ته لیجندز وایي نان کی لیجندز ایرر بار بیا پکې گریډ لاینز نو دا کوم چې لاینز راځي دغه ته گریډ لاین وایي لیجندز کم چې دا سیریز 1 2 3 دی ټاپ ته لاړو لیفټ ته راوړېدو باټم ته راغی بیا پکې ټرینډ لاینز دي دا چې کله موږ دا چارت چې کوم دی د هغې لیاوټ یعنې کوم سټرکچر دی هغه چینج کو ټایپ دی هغه چینج کړم لکه دلته زه راځم ما واخیسته دا یو یا دیکھیں مې واخیستو اوکې اوس راځم ټرینډ لاینز ته لاینز هم ښکاري ګوره ورته بیا پکې ټرینډ لاینز دا پکې اپ ډاون والی نو دا پکې سری هغه لاینز دي
رالم دلته دا چارت ټایپ چې کوم دی هغه مې چینج کړو واپس مې کالم ته کنورټ کړو د کالم نه پس رالم دلته مې لیاوټس واخیستل نو دا پکې لیاوټس دي زما دې لیاوټ کې پکار دی دا پکې کلرز دي چې کوم یو کلر تاسو ورکوئ بیا پکې دا سټایلز دي نور دلته چې کوم دی دا رو کالم دی لکه دلته زه راځم لومبې ډیټا سلیکټ کوم زما ډیټا پکار ده سیریز 1 والا سیریز 2 والا او 3 والا زما صرف 2 پکار دی 1 او 3 مې نه پکار اوکې مې کو اوس دلته دا کم چې روز سویچ رو کالم دی یعنی مطلب کم کالم دی هغه رو ته کنورټ کیږي رو به کالم ته کنورټ کیږي دا کم چې سیریز 2 دی دا اوس لاندې شي او دا کم چې کیټګری ده دا دې خپل لیجنډ جوړ شي دې ته سویچ رو کالم وي واپس ډیټا چې کوم نه سلیکټ کو دا ټول سلیکټ کو دلته راشه کلیک کا پدې باندې اوکې کا اوس ډیټا ایډیټ دی ډیټا ایډیټ کومه فور ایگزامپل زه وایم چې دلته دا کم ایر دی هغه 2019 دابل 2020 او دابل 2021 شو خو زما کیټګریز چې کوم نه یعنی زه ولا یو آیټم نیم ورکوم ماوس کیبورډ LCD او لایټ پین ا دې کوم مختلف ویلیوز دي هغه پورټ کوم 120 150 او 180 بیا دغه کیبورډ والا هغه 250 350 500 LCD 1500 دغه چې کوم دی دا دی 1200 او دغه بیا 1800 لایټ پین 150 180 250 انټر میکو دا به ایډیټینګ شو اوس د دې نه بعد کې دلته د ریفرش کمانډ دی نو ریفرش چې کوم دی یوز کیږي د سره لپاره چې کله ډیټا موږ پټ کړ او هغه په دې کې ډایرکټ چې کوم دی اډ کیږي نه چارت داغه دا کم بار دی دا کم گراف دی هغه چې کوم دی اډ کیږي نه هغه ویډیوز کمیږي سیوا کیږي نه نو هغه لپاره بیا د کمانډ چې کوم دی هغه ریفرش دی او ورسره دا چینج چارت ټایپ دی نو دا کوم چې سټرکچر دی د دې چارت دا کوم چې موږ کالم کې اغشتري نو دا ته بدل کولم شي یعنی بدلولم شي بل فارم ته چې کوم نه کنورټ کولم شي لکه زه ایریا لاین کې اخلم اوکې مې یا زرا اعظم دلته چې کوم دی پای مې واغشتا دلته مې دا اوکې نو دا او د چارت ډیزاین ټیب ان شاء الله روان کلاس کې به مونږ د دې دا فارمیټ ټیب وایو تر دې مخ اجازه راکړئ د الله په امان